لر او بر په نوم قربان شو یو ښایسته ځوان در روان شو نوم افغان باندې مین دی او د شهید نوم ګیلهمن دی دا اخرني بیتونه دي چې ګیله نه کېږي پردو نه یم خفه د پښتنو نه ګیله نه کېږي پردو نه یم خفه د پښتنو نه ای خټکه خوشحال خانه ای خټکه خوشحال خانه د بېسود ملنګ جانه د پښتون قوم خدمتګاره ای وزیر محمد ګل خانه چې ویل به دې یو کېږو که یو نشو نو ورکېږو ستا خبره نن رښتیا شوه ستا خبره نن رښتیا شوه سره ورکي باچا خانه او ته اتل وې صمد خانه زده یې نه کړله لتانه موږ ویل خپل دی دا پردی و موږ ویل خپل دی دا پردی و دا بریتو خو دا بریتو دې هسې شی و موږ ویل خپل دی دا پردی و دا بریتو دې هسې شی و بل سره فروغ په سودا دی بل سره فروغ په سودا دی او تیر له خپلې پښتونخوا دی که په ما نه کړې یقین اوس که په ما نه کړې یقین اوس تاسې وپوښتئ پښتین اوس لر او بر په نوم قربان شو یو ښایسته ځوان در روان شو لر او بر په نوم قربان شو یو ښایسته ځوان در روان شو نوم افغان باندې مین دی او د شهید نوم ګیلهمن دی ته اتلوې صمد خانه زده یې نه کړله له تانه موږ ویل خپل دی دا پردی و او دا بریتو د خوشې شی و بل سره فروغ په سودا دی تیر له خپلې پښتونخوا دی که پر ما نه کړې یقین اوس تاسې وپوښتئ پښتین اوس لر او بر په نوم قربان شو یو ښایسته ځوان در روان شو نوم افغان باندې مین دی د شهید نوم ګیلهمن دی ای فکر وکړم کله فکر وکړم کله ځان سره وایم خپله چې دا لوی واړه خراب دي که زما مغز خراب دي فکر وکړم کله ځان سره وایم خپله چې دا لوی واړه خراب دي که زما مغز خراب دي دوی کاږه پر لار روان دي که پر ما نازل پیران دي ټوله شپه ویښ یم لګیا یم د خپل ځان سره پوهېږم علامونه داسې ښکاري لږ ځان باندې پوهېږم ای روغ دانش مو لیونی کړ زه به هم لیونی کېږم روغ دانش مو لیونی کړ زه به هم لیونی کېږم څوک چې نه لري غوږونه څه به واوري ستا شعرونه څوک چې نه لري غوږونه څه به واوري ستا شعرونه شګیوال پرهیزه پرېږده غټه تیږه پې نور کېږده د رښتیا وینا ترخه ده د هر چا لاس کې ټاپه ده د رښتیا وینا ترخه ده د هر چا لاس کې ټاپه ده که د وطن د ښکلاګانو ښایستونو او تفریحي خپرونو د لیدلو تږي او لیواله یاست نو همدا اوس زموږ د یوټیوب چینل سرک د سبا سرچ او سبسکرایب کړئ او له ښکلو خپرونو مو خوند واخلئ